Spina mane wai bulas masher Biden ta da Ukraine popula da Rusye zwakun da pouji amliyato aw da diplomacy da lari da kadkichani wazi da khakawulo pa ala malumat warkdale shividi. Spina mane ziyatavi chi la malgaru sara pagada da Rusye da makhniwe la para da gamunu pagadun Ukraine ta da amniyati mrastu pa rasawulo hum khabari shividi. ولسمشر بایدن یو ځل بیا ویلي که روسیه په اوکراین نور تیری کوي نو امریکا د خپلو ملګرو سره په ګډه د روسیې پر ضد چټک او سخت ګامونه اخلي. د امریکا غږ ته د اوکراین حکومتي سرچینو دا هم تایید کړی چې امریکا هلته د خپل سفارت نه د غیر ضروري مامورینو په ویستلو فکر کوي. له بلې خوا برتانیا په کریملین تور لګوي چې په اوکراین کې کوم روس پلوه مشر ته حکومت ورکول غواړي. برطانیا زیاتوي چې د روسیې استخباراتي ادارې د اوکراین یو شمیر پخوانی سیاستمدارانو سره په اوکراین باندې د حملې د پلانونو په اړه په اړیکې کې دي. د برطانیې د بهرنیو چارو وزارت د دغه تور په اړه د ثبوت ورکولو نه انکار کړی. د وزارت مرستیال ډومینیک راب په روسیې د بندیزونو خبره کوي. I certainly think زه پر ډاډ سره فکر کوم چې مالی بندیزونه په پام کې دي او دا هغه څه دي چې له مهمو ملګرو سره یې په همغږۍ موږ سرته رسوو. د برطانیې پخوانی صدر اعظم ګارډن برن هم په ولسمشر پوتن تور لګولې چې د اوکراین په اړه غیر منطقي غوښتنې کوي او لویدیځ له پکار ده چې مخې ته کلک ودرېږي. موږ ته معلومه ده چې د هغه غوښتنې بیخي عقل نه مني. هغه غواړي چې د ناټو له غړو هېوادونو د وسلې لرې کړی شي. هغه نه غواړي چې سویډن او فنلینډ کله هم د ناټو غړي وي. هغه وایي د ناټو هېوادونه به نور ملکونه ایتلاف ته نه راګډوي. دا نو غیر منطقي غوښتنې دي. د اوکراین د زیاتېدونکې شخړې تر څنګ په یاد هېواد کې د امریکا سفارت ویلي چې کیف ته د $200 میلیونو د ارزښت لومړی امنیتي توکي رسیدلي دي. شهناز نفیس، امریکا غږ، آشنا ټلویزیون.